دوستانو څنګه چې ما پرون ویډیو کې ویل چې زه غواړم په المانځان د کور واخلم او تاسو ته ښکاره کوم چې کومه واخلم مشوره راکړي. نن هم ځان سره وړم که غواړې تم یو کور واخلې په اروپا کې په دنیا په هر ځای کې، ځکه دا ډېر مهم موضوع ده چې موږ باید ځان ته پلان ولرو، خپل ژوند لپاره پلان باید ولرو. نو زم بوزم انشاءالله مشوره کې موضوع واخلم. دا موضوع ماته ډېر مهمه ده چې باید ځان ته کور ولرم. نه پوهیږم تاته به څومره مهم وي، خو دا زیر تخیم راځي چې زه انشاءالله چې ناوخته نه شي راځي. دا د کور ځای دومره لرې نه دی، لږ زر به لاړ شو ورسېږو. دوستانو زه اوس هغه ځای ته رسېدلی یم کوم ځای کې چې ستاسو مشوره ماته پکار ده چې کوم ځای کې باید دا کور واخیستل شي، ځکه دا ډېر مهمه موضوع ده چې موږ باید د ځای کور واخلو چې کوم ځای کې ښه ویو ولري او کوم ځای کې موږ خوشحاله پاتې کیږو، ځکه آخر موږ ځان ته کور اخلو چې کوم ځای کې موږ پاتې کیږو. نو راځئ چې انتخاب وکړو چې کوم ځای کې دا کور واخلم. دغه ځای کې دا وی آی پی ایریا ماته ښکاري. یو هغه ځای دی چې هغه لږ ذره ارزانه دی، یعنی دومره بد نه دی، ښه دی. یو دی ونې لاندې ده، خو ونې لاندې مر نه لګېږي، ویو هم صحیح نه لري. نو ما ویلې چې دغه ځای کې چې کوم ځای خالي پاتې دا واخلو. ستاسو څه نظر لري؟ ولې د باندې فکر کوما؟ ځکه چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي الذي خلق الموت والحیات ليبلوكم ایكم احسن عملا. که متوجه شئ سوره ملک د دویم آیات کې ولې آیات راغلې دی، اول موت راغلی بیا آیات راغلی، ولې الله سبحانه وتعالی چې موږ تاسو پیدا کړي یاستئ د مرګ او د ژوند لپاره، ولې دغه اوله کلمه پکې مرګ دی؟ اول خو ژوند راځي، ځکه چې قرآن کې چې کوم شی ډیر مهم وي اول وي، هغه همیشه په اول کې راغلی. زه مثال درکوم ورته، وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، چې همیشه دپاره جنیات اول کې راغلی دي. نو موږ په دې پوهیږو چې انسان له مخکې جنیات جوړ شوي وو. چې کله قرآن وایي سمعنا واطعنا، چې اورېدلی دي او اطاعت کړی دی، د دې دا معلومیږي. نن ساینس وایي چې ماشوم په خپل په مور په ګیډه کې اولین چې کوم سیستم دی هغه جوړیږي، هغه اورېدل وي او بیا نور عمل وي. نو همدې لپاره قرآن وایي چې دغه ژوند چې ته کوم فلحال په دې دنیا کې لرې دا دی، خو نه اصلي ژوند د مرګ نه بعد دی. لیکن څومره زمونږ په ډله کې، څومره زمونږ ورونو خویندې د دې د ژوند د کور دپاره تشویش وي، کله دا ګوري چې بانک نه قرض واخلي، کله په سود باندې مختزي، کله حرام خوري، یعنی هر څه کوي غواړي په دې دنیا کې ځان ته کور برابر کړي. لیکن متاسفانه اصلي ژوند الذي خلق الموت والحیات، چې اصلي ژوند چې کوم د مرګ نه بعد راځي، هغه چا تشویش نشته دی. اوس دا تشویش زموږ رفع شو، موږ خو ځای انتخاب کړو. زه مطمئن یم دغه ځای به انشاءالله اخلمه، او چون زه چې وفات کیږم باید زما ځای معلوم وي. صحابه مخکې نه کفن اغوستو. لیکن اوس سوال دا پیدا کیږي چې دغه ځای ته زه وړلی شي شمه، کوم اسباب ځان سره وړلی شم؟ د دې دا معنی ته سرو زرو کوټه کې ناستې ټول عمر، لیکن چې اوس یې سم ته وړلی نه شي. نو د دې دنیا همدغه معنی ده چې په دې دنیا ته هر څه لري، لیکن نشی کول ډیر شانتی ویسی سشر لشی. هم دغه د قران وای احسن عمل، نیک عمل، ستا نیک عمل په هر میدان کې، کغه د اسلام دین ته خدمت دی، کغه مور پلار احترام دی، کغه حق وینا ده، کغه د یو مسلمان غریب سره کومک دی، هر یو شی چې الله حلال کړی دی هغه تکې، او هر شی حرام کړی دی هغه نکې، دغه ستا نیک عمل دی. یعنی دا ټول اسلام تطبیق کول زمونږ نیک عمل دی. او بهترین عمل څه شه دی؟ خپل فرایض تطبیق کول. ګوري خوږ ونیسئ، متوجب غور سره غوږ ونیسئ. آیا ته په دې مطمئنه چې کوم مونځ کې الله به قبول کړي؟ دا کوم مبارکه میاشت کې ته دا اوس روژه نیولې ده، الله به قبولې؟ امید درو چې الله به قبول کړي، دا زموږ امید ده. لیکن که زه تا ته یو تجارتي نظریه درکم، یو بهترین نظریه درکم چې په هغه کې هیڅ تاوان نشته دی او همیشه پکې ګټه ده، هغه څه دی؟ د الله د دین په لار کې دعوت الاله ده. دی الله دین لپاره دعوت ال الله دی، تکلیف او زحمت وستل دی. که ته په خپل په دی اروپایي ملکونو کې ژوند کې پتا باندې فرض دی چې غیر مسلم ته دعوت وکي، کنه غنه بغیر سال ته بودن ټول بے معنی دی. یعنی دعوت په سو ډول کې دلی شي کولش په خبر کې تاسو سره ټول علم او اسباب وي، ک نه وي یو اورګان لکه اس قمر انسټیټیوټ غو سپورټ کا. الحمدلله من پر تیر صرف یو کال کې د سلیر زرنه ډیر پختنی جواب کړی دی. مسلم او غیر مسلم دعوت تل دی، سلهاو ملهاو کسان زمنګ دعوتي مواد کتلی دي. او کچی ته پدی مطمئن شه چې یو کس د دین د اسلام ځان باندې تطبیق کی مسلمان شي، الحمدلله دې کسان مسلمان شي هم چنان دي. نو چې دا کس هر یو خیر کار کوي، شر نه، هر خیر کار کوي، ته به کې برخه لري. اوس دا حساب کته
د اولادونه د مسیان د کروسیان ته په دې کور کې پروت یې تا ته روشنایي او خیر درکول کیږي تا باندې رحمت کیږي دلیل څه دی چې تا په خپل چا دعوت ورکړی دی او یا د یو قمر سوغلی او ارګان سپورټ کړی دی چې هغوی دعوت کوي ستا په اقتصاد باندې هغوی مخکې ځي ته پکې اجر اخلي ځکه ورونو خویندو ستاسو د کومک نه بغیر موږ نشو کولی دا کوم خیر کار چې روان دی میلیونهاو خلکو ته ویډیوګانې رسیږي دین دعوت کیږي جنیکانې حجاب اغوندي ورونه منځونه کوي خویندې بیرته دین ته راځي مرتدین سره بحث کیږي د اسلام مختلف پوښتنې جوابیږي د الحاد غاحمات جوابونه ورکول کیږي په تلویزیونونو کې پروګرامونه ډکیږي په پوهنتونونو کې سیمینارونه ورکول کیږي مخامخ مذاکرې کیږي نه فقط افغانستان کې بلکې په اروپا کې په انګلستان کې په هر ځایونو کې هغه صرف د دې نه بغیر نشي کوي چې موږ د الله کومک نه وي اخلاص نه وي ستاسو کومک نه وي خو زما سوال دا دی چې دې کور ته ته کوم امدګي لرې او غواړې چې یو ښه په دې کور کې خوشحاله او آباده پاتې شي کوم ځای کې ستا ابدي ژوند دی چې کوم ځای کې ستا ټول عمر انتخابي دې کې خوشبته کاله تصرفي او یا کاله اتیا کاله چې یو ځای کې ابدي ژوند لري څه پلانو ته لري آیا غواړی چې الله دین کامیاب شي په دې دنیا کې آیا غواړی چې الله دین ته خدمت وکړي الله دین به کامیابیږي ستا د کومک سره او ستا د کومک نه بغیر ځکه دا حق دی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا دا حق دی او دا یې ګټي په هر ځای کې او دا زموږ وظیفه ده چې دعوت وکړو ځکه قرآن وایي تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله یعنی موږ ته ولې خیر امه ویل کیږي ځکه موږ د حق او د باطل په منځ کې فرق کوو او موږ وایو چې موږ په الله اعتبار لرو ته به اوس همدا اوس را پاسیږي او موږ سره به یو سپورټر شي چې دغه بهترین ارګنایزیشن دعوت نه فقط قمر بلکې همداسې نور ارګانونه سپورټ کړي او د دې ابدي ژوند لپاره یو پروګرام وتړي که چیرته ته واقعا یو عقلي او منطقي مسلمان یې او په دې پوهیږي چې دا مرګ حق دی او هغه نه بعد ژوند حق دی نو ته به دا ویډیو عادي ونه نیسې بلکې عمل به وکړي بارک الله فیکم إن لم تعف عني